مارونو حضرت انس د پیغمبر علیہ السلام یوزل صحابہ تو فرمایل وی یوم ماشم او خيار غندرا نو ګور چې زما خدمت کوي نو ابو طلحه یو صحابی خدینم ام سلیمو دری انس دا دی ام سلیم بچی دی نوی ام سلیم تاوی چی دا انس مونگ نبی علیہ السلام نا نبودو چی خدمت دی کئی بیڑی رسل دی معشوم راوست دلہ سکالو حضور پاک دی پری خود ویسیب دی بستا خدمت کئی بیڑی رسل لس کالا دی حضرت انس دا نبی علیہ السلام خدمت کئی دیوی پدی لسو کالو که ما تا اوف قدری ندی بیلی نیوزلی دا مور رالا نبی علیہ السلام تاوی که دا اللہ رسولا دا انس تا خادم دی دعا ولو کا گورا دی موجزه تا گوروس نو حضور پاک ولا چی با دعا اکرا اللہم بارک له فی عمره و ماله و ولده خدای دا دی انس با عمر که او پا مال کے او پا اولاد کے برکت واچے دے دعا والا اکلا نا خدا حضور پاک دعا ہو دا دعا دا نبی علیہ السلام فوری قبل ادل دے موجزہ دا حضرت اینا سوئی کہ دا نبی علیہ السلام دعا ما تا اولا گئی دا وی دا خلق و کجور کال کی یو دل میں وکی دماغ باق پا کال کی دو دل میں وکی دا کجوری چند پا کال کی دو دل میں وکی کرے او دا ما باق دو دل میں وکی او مال کی میدا برکت شو او اولاد کی برکت می سرے وی زما زامن او نوسی چشمیرم نو دو کم سل دی اتاد می دو کم سل اولاد می دی وی دا خو می شمیر لی دی او باقی ری پکی قرآن خیر واجی نورم دیر دارا وی دا می دا اولاد برکت دی او دا عمر برکت دا دی دا عمر چی وی سلو تا می عمر رسیدلی دی نمی غاق پروتی دی و نمی ویخت کس اثر کی ویخت اس پیل شوی دی نا دا حضور پاک دعا دے موجزہ وا دا جمعی پرس تقریر تا ناس تو یو صحابی مخامخ پا دروازہ باندی راخ کارا شو اور اتلو سرا نبی علیہ السلام تا ادرے دا وید اللہ رسول لار بند شوی مسافر سفر نکی زکا گیا گانی نشتا ساروی دا لوگی برشو ملشو او بنشتا ختمی دی لاری اوچی دی دا اللہ نا سوالو کچھ خود باران بخاری شریف کی حدیث تے وی منگا اسمان تا قتل ایس دس موری اس پا گناوا سین اسمانو دا جمیر وز دا نور دا سے دے چی دا تاویر آپ رے خیرے او دا دے صحابی او دے دا دعاو کچھ خود پاک بارانو کی نبی علیہ السلام مبارک دا تقریر دوران کی لاس پور تکڑے وی اللہ دا مخلوق دے سیراب کا او خدا بارانو کی وی چه سنگ لاس مبارک نبی سام اوچت کرل وی داس یو غنبس کی اوریا درالا مخامخ دا مدینه دا پاس شوا او چه پوٹینه اوریا درالا خوارا شوا او خواره دو صرف فورا گلد گلد شورو شو باران شورو شو وی داسی بارانو شو چه پتا غورزم بارانو دا خالی اتوار گل نها چارشنبا زیارت بلی جمعه پوره ای بلی جمعه چه منزل منگ سنگرالو بارانو ند او دا باران وریگی وی اغا صحابی یا بل صحابی پاس سید اے دا خدای رسولا لار بند شوی دا چقلو دا لازا سوک سپر نکے او مخکر ساروی دا تند لگی دا لازا حلاکو اس دا باران دا لازا حلاکی گی دا اللہ نا سوالو کچھ خدای دا باران بند کی نو دور پاک مسکے شو چی تیر جمعہ دا باران گختو لار بندی نی سوک سپر نکی دا گیا دا لازا اس میں لار بندی نی چقلو دا لازا سوک سپر نکی مسکیشو نو بیا لاس پورتا کن اے خدایا دا باران دا مدینی نا لرے که او پا غرونی او ورے او پا زنگلونو باندی او ورے او چی کم زی چینی دی پاگا علاقوی او ورے چی دا او پا پاکی زیادتی شی وی چی نبی علیہ السلام دا سی پا گوت اشارہ کولا وی منگور تا قتل چی اوریز بدا ستلا چی دا سی اشارہ کولا اوریز بدا ستلا چی دا سی اشارہ کولا اوریز بدا ستلا چی دا سی کولا اوریز بدا ستلا وی چی منز مکم مقتل دا مدینه نا گیر چا پیر اوریز دو دا مدینه کی خمد ایدان نور دا واسمان خکر دا فوری دعا قبل ایدل دام دا نبی علیہ السلام موجود شو وی شادی تی معلومی
حضرت ابو هريره رضی الله عنه مسلمان او مور کافر مور باوها وی واپس د خپل د پلان نک دین دی اختیار کا دبا وینا بیا به مور وها یو ځل راغی نبی رسول سلام له جمعه تا ویدا الله رسولا یو تلار مور والم اور اته وی چې واپس د پلان نک دین تر ازار شدا اسلام دی پریدا د خدای رسولا زما د مور د پاره دعا وکا چې زما د مور خدای مسلمان ای نبی علیہ السلام لا سوچت یا اللہ دا ابو حریرہ مور مسلمان اگی او دیکی دا مور او پس اس را روان دی زوی پس چو شاعت او قتل وی دا خدای رسول آگا دی را پس راغلا جمعت تا را پس راغلا نبی علیہ السلام لا سوچت کلی دی چی خدای تی مسلمان اگی او چی سنگ جمعت تا را دن نشوا نو نبی علیہ السلام متوی یا ترور یا بی بی اخور سنگ را لی وی دا اللہ رسولا راغل پا جودا نیتو مدی زوی پس را روانا شیم جستا مخ که دا بوما دی ولی مسلمان دی و دل تا میلا بدل دی نیت بدل شما تا میمانو خواهی که خدای من مسلمان دی دا فورا دعا قبل دل دا رسول اللہ مبارک قسم دی دی لویشان دی معجزه دا لویشان دی حضرت علی رضی اللہ عنہ پا خیبر که دسترگی خوگوی دا خیبر یو قلاو سخت قلاو صحابو جنگو که خو فتح نشوا و صحابو بیا جنگو که خو بیا فتح نشوا پا دریم روز بانده نبی علیہ السلام دا شپین اعلانو که وی سار لبا دا قلا خودی فتح کی وی دا اغا چا پلاس بے خودی فتح کی چی دا اغا با اللہ سرمی نئی او دا اللہ با اغا سرمی نئی يحب الله ويحبه الله دا اغی سری با خدای سره مینه دا خدای با دا سره مینه دا اغی پلاس بے خدای فتح کئی جی سار وقتی شو جنده و سره و صحابه دا سی مخ کی تیره دل دا ارچا دا ارمانو چی دا جنده مال را کی او قلا زما پلاس فتح شی ولی چی دا چا پلاس فتح شوا دا اغی لوی من قبط تی چی دا خدای سره مینه دا خدای و سره مینه فورا دی تپوسو که وی این علی ابن ابی طالب وی علی سشو وی سیب سترگی خوک دی ناجوڑا دی آشو بی چش میرے میرا وی بلے حضرت علی سیبی نبی علیہ السلام نراو خوکتا پسترگو باندی والا لاس مبارک راخ کل چی سنگے پہ گو تیراخ کی سترگی جوڑی شو حضرت علی سیب وی دا سی سترگی جوڑی شوی لکا چی پا ما دا سترگو دا خوک بیماری رو چی تراغلی نی وی جندے راکلا چیزا وردا ستا پا لاس پا خودی را قلافتا کئی او مقتا سو پی چی سنگ لار اغا مضبوط درانا قلاوا خدای پاک دا حضرت علی رضی اللہ عنہ پلاس باندے فتح نو دا دعا دا پیغمبر علیہ السلام خو عرب خدای قبل ولا او دا بعد دعا گانی چی بے سنگ او گخت تک پا تک با قبل دے دا دینا یو دا حضور پاک لوی موجزہ معلومی گی یو دا نبی علیہ السلام لوی شانت معلومی گی قسم دے حضور پاک اللہ خدای دے لوی شان ورکلے پخپلہ فرمائی ابراہیم علیہ السلام چی کلا بیت اللہ جوڑ کو دا خدای نے سوال کو وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلِ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ دا عبادت پا وقت کے یا دا عبادت تا جساری فارغ شی او دعا کئی نو خدای پاکی قبلے نرم بے دعا خوی دا اکلا چی اللہ زما دا عبادت جدا بیت اللہ جوڑوم جوڑ میں کھو خدای دا قبل کے اغینا پس سوئے ربنا وجعلنا مسلمین لکا ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک وارنا مناسکنا وتب علینا انکا انتا التواب الرحیم خدای منستا تابیدار جوڑ کے نو بے دعا دا کے خدای زما پا اولاد کے میں استاد تابیدار اڈالا پیدا کے اور رستو سوئی ربنا وابعث فیہم رسولا منہم اللہ ستا پا دی مخلوق کے زما پا دی اولاد کے خدایا یو پیغمبر پیدا کے چی امددوی نئی ردی زما دا اولاد نئی یتلو علیہم آیاتکا استا قرآن خی خلکو تا یتلو علیہم آیاتکا ویعلمهم الحکمتا او حکمت و تخی ویزکیهم انکا انتا العزیز الحکیم او داغی تربیت کی او دا باطن صفائی والا راولی
او د ګناه نه پاکوي. نو رسول الله مبارک فرمایي چې ابراهيم عليه السلام کما دعا د بيت الله د جوړېدو نه پس کړی دا نو هغه دعا د ابراهيم عليه السلام غره زیبا چې د دې اولاد زما کې د بيت الله خوا کې یو پیغمبر پیدا کا هغه زیما هغه دعا زیما. او حضرت عیسی علیه السلام چه زیر ور کرده و مبشرم برسول یأتی من بعد اسمه احمد در عیسی علیه السلام زیر مزیر. او شانته او گوره جی کنا قرآن شریف که اللہ فرمائی و از اخذ الله میثاق النبیین لما آتیتکم من کتاب و حکمت ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم لتؤمنن به و لتنصرن. دا آدم علیه السلام نواخلا تر عیسی علیہ السلام پوری جسم را پیغمبران تیر شوی دی دا هر پیغمبر نا خدای پخپل زمانه که دا وعده غشته دا طالب کتاب در کوما طالب پیغمبری در کوما دا می دتا در کلا و کد آخر زمانه پیغمبر ستا پا زمانه که را غی نتب پا غی ایمانم را ولی دا غی امداد بمکه دا سمرا لوی خبره. ابراهیم علیه السلام تا وی موسی علیه السلام تا عیسی علیه السلام تا که نبی آخر الزمان ستا وقت کرا غی نو تب داغه امتی جوڑی گی ایمان با پیرا وڑی او مدد بیگی دلوی شان دیده نبی علیه السلام. حضور پاک پاک پلا فرمائی انا سید و ولد آدم من غیر فخر ویده دا طول بنی آدم دا آدم علیه السلام دا اولاد سرداری ما یارا وی دا کبر دا وجنه دا خبر نکو. الانبیاء آدم فمن سواه تحت لواء یوم القیامت وی طول پیغمبران آدم علیہ السلام نوال عیسیٰ علیہ السلام پوری وی دا طول بدا قیامت پر زمان دا جنڈی لاندی ولی وی کبر نکو بیدی لواء والحمد یوم القیامت او وی دا اللہ دا حمد جنڈا بدا ما پلاس کی دا قیامت پر الحمدللہ دا قیامت پر چی دا خلق تنشی دا طول مخلوق حساب کتاب بنا کی او پخوالو کی با طول دوبی دم رخوالی با دا خلقو نو بیگی دا دنیا دا خوالو او دا آخیرت دا خوالو منز کے فرق دے دا دنیا او بخو ست آوار ساتی او دا آخیرت خوالو چی دا چانا بیگی نو لکا دا جامو پوری با دا خوالا غا پوری ولا رئی اخوا با بیگی ننو دا پوری با ولا رئی خوالو کی با جب جوبی دا خلا نہ پکے پکیشتا نہ پکے ایئر کنڈیشنز تا نہ پکے ہوا شتا نہ دا سر سورے پکیشتا نہ جنگل شتا نہ کوٹا شتا نہ سمس شتا نہ غار شتا چ سڑے پکے پٹ یو میدان کے بھائی سوزی بڑا خلق مرگم نشتا چ سڑے مرشی دنیا کی کو تکلیف راگ مل بچا دے کہ مرگم نشتا ٹول خلق با پلوے غم اختے اخر کے بعد مشران برا گونشی ویدا بس کی ویرازے دا سکو چی آدم علیہ السلام دا خدای پیغمبر دے دا طول دا غب چی دی ما آدم علیہ السلام تا وای خدای تا درخواست شکی دا طول مشران سپینگیری چی دنیا آل تا خوبا دا یو شان عمری و چی کمو خیارو پا دنیا کی سپینگیری دا با یو جرگر وانشی حضرت آدم علیہ السلام نگورشی ممتال را غیری و دی اولاد تا دی نگوری و غرق شو تباشو خوالو کی جب جب دی اجنت دوزخ و یو طرف تک یا جنت یا دوزخ خدا خدای دا پارا خدای تا سوالو کا چی دی اولاد سر حساب کتاب شروع شی یا جنت دوزخ خود چی دی غم نخلاص شو حتی یریح دا من مکاننا هازا چی دی دینام خلاص کی دمر کی دا سپلا مسئلہ دا چی آدم علیہ السلام تا بیدہ درخواستو کی غبوی انی لستو ہونا کا دا کار چی تکولش خدای تا بسوک مخامخ کیے گی رب العالمین دا قیامت نپس پزان دا قہار نمی خواہ دے دے اعلانی کرے دے لمن الملک اليوم چکل قیامت راشو دا طول خلق سمر دی دا ملشی و ساگانی تیوزی نو اللہ با یو آوازو کی لمن الملک اليوم نن اختیار دا چاہ دے بادشاہی دا چاہ دا اس سوک با جواب برنے کی سوک شتر چاہ آوازو کی رب العالمین با پخپل آوازو کی للہ الواحد القہار نن بادشاہی دا اغی ذات تا چی یو دی شرک نلے روڑیر زورا ور دے این ملوک الارض اد از مکی بادشان سشو روزے کنا از مکی بادشان و روزے سو کش دشی کولے دا اللہ زور چی راشی دا اللہ زور قسم پا خودے کسو کم ٹنگی دیشی دا اللہ زور دا اخو دا خودے قہر
د خدای غضب په جوش کې راغلی دی. حضرت آدم علیه السلام د ټولو انسانانو نکاو پلارو پیغمبر لومبی پیغمبر د پیغمبرانو نکاو نو لستو هناک ده دا کار نشم کولی. ولی نشی کولی؟ ما تا اللہ ویدیو چی اونی لبا گوت نوڑی بوٹی لپا جنت که او مانا غلطی شوی دا ما اونی لبا بوٹی لگوت اوڑلی دی اس که مانا خدای تا پوسو کی که دلتا والا سپارشو نکه ابوٹ اونی لبا گوت والی اوڑی منزو با خدای لسا جواب برکو عصویتو ربی. حالانکه قرآن وی چی آدم علیہ السلام کم وقت که بوٹی لگوت اوڑی نو شیطان قسمونا و تا خوڑلیو وقاسمهما اني لكما لمن الناصحين قسمنا وتخوالديو دي شيطان جدرت رشتيا خبركم ستاسو خير غوالما دي اوني لغوتي يولي دا ميوي اخرى دي كم خير دي او قسمي وتخوالو نو غورا غي خود دنیا دا دي ظالمان و خلق و قسمنا نور او ري دي دي كنا دا پا دروغ بسو قسم مخوري چی وطوی زمان دا خوده پا ذات قسمي وي چپ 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 خوده باندی قسم او لا لا چه چیز رو اگه قوی چی دا خدای نوم پا دروغ سوک سنگ استعماله دا خدای پا نوم پا دروغ و پا دوک قسم سنگ خوری و چی سنگ گوتی یولی بوٹیلا نو بس دا اللہ غضب پا جوش کرا رہے تا تما نوی علم انا حکوما تا سما نوی منی کلی انتل کما شجرا دا دیونی نچی دیلا با گوتی نوڑے دا ولی مولا گوتی یولی قرآن کے اللہ وی فنسی ولم نجد له عزما وید آدم علیہ السلام دا چی شیطان قسم خوڑو نو دا غنا یرا شواغ خبر الله وی زنمم الله وی رشوا او دا پخته اراده باندې د بوټی نه پانی نه دی شو کولې د بوټی میوه په پخته اراده نه دی شو کولې چې قسم یو خپل خبره دی رشوا فورا د جنت جامع لاله ختم شوی بوټی کې خاصیت تا فورا د او د سماتی فکر جوړ شو او د سپوس ماتول غواړي فورا خلاله پیدا شو په خله کې فورا خوله شروع شو د وجود نه د دنیا خاصیتونه پیدا شو اوس بس کیږي اوس مکه پکار دا غیلا جنت کې نه راکوټه او داس ماته کولې شي نه لوي کولې شي آدم علیه السلام د دوالو ضرورت محسوس کړ جنت کې لاله نشي تو کله کله کې لاله پیدا شوی جنت کې بوی نشتا خوله بد بویا شروع شو پیغمبر خوله پاکي هغه سی بوی نه کله کله زمون غوندې او بیا د جنت سره دغه نه لري صلاحیت ما ماته نه چې دې ګوته مولا ولا الله د قسم خوړ مون خو یې را شوړو پوی نه شو پزان او ګوته یې فتفقا یخسفان علیهما من ورق الجنه بر بن شو بالکل نو دا حیا د انسان فطری شی دی د جنت پانو پسې منډه والے او هغه پان یو بل سره تړلې ځان نه تاولې خدای پاک د جنت نه ناکوس کړ دنیا ته چغه به والے ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين الله پدان ہم جاتے کلے جے قسم کو جے تاسرا مشورہ ہم کڑے وے جے قسم کو جے تے فرشتو زرا مشورہ ہم کڑے وے جے اللہ منی کڑی او دی خدا نو میں استعمال قسم خو سو کم پوی نہ شنو دا مسو کلا نو آدم علیہ السلام با خلق توئی انی لستو ہناکم نشم کولے دا کار کما توئی چتا ونی لگوتے والے ورولے میو دی والے کھڑل زبر اب لس جواب ہو وی بنگ سوکو وی نوح علیہ السلام لور شے مانا پس لنبے رسول او دا دویم نمبر دا دنیا نظام او بادی دا غنہ شوی دا بی بلا شی حضرت نوح علیہ السلام خدای را پارا تا جلیل القدر پیغمبر استا پلاس خدای دنیا دوبارہ عبادہ کردی دا او مخلوق ستانا بیا خدای عباد کردی دا استا دا مرگرو نا اللہ تا درخواستو کچی دا حساب کتاب شروع شی لرے شی زکم دے کولی شی من نیلستو ہونا نشم کولی ولی نشی کولی اللہ تم یو سوال کڑیو پی خپشیو پی دنیا کی دو خبری دی پی حدیث کی یو دا چی کم وقت کی کشتے تا خلق او خطلو دریاب چپیشو روکڑی زمکی او براو ویستے او دا برا اسمان نو براو ورے دلے نو زوی والا رو زوی تیوازو کو یا بنیر کم معنا پچی راشا منسل سور شا او دا سوئی ویزا بدی جودی غرطاو خیجم سآوی الى جبل یعصمونی من الماء نی غر تب او خیجم ما بدو بونا بچ کی لا عاصم اليوم من امر اللہ بچی نند خدای دا عذاب نبچ کی دن نشتا سوکم نبچ کی گی مکوا دا خبری کولی وحال بینهم الموت چا پاپا میانس کی مضبوط را لفکار من المغرقین بچی غرش اللہ تسوی
یا خدایا ان ابنی من اهلک تا خما تویلی چه ستاو ستا بال بچو با بچکوم پا کشته که نو زما دا زوی ولی غرق شو اخو غرق شو زوی چه دا سری مخی غرقی گی نولا لسادما خورازی که نا نوها انهو لیس من اهلک دا ستا اهل نده ستا پلار چه کمروان دیگه ستا اهل ده هذا عمل انه عمل غير صالح اخو بد عمل ده او تخو پیغمبره نو کمانه خدای ته پوسو کی جتا ولی دا کافر بچی د پاره سوال کاو چې دا غرق شونه ده بس جواب ورکوم او دویم دا چې ما ول دعا کړې و دې قوم لا سمې ویلو ما وی رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا خدای دا کافران ټول تباہ کا دا ټول غرق کچ یو کور د دې پاتې نشي انک انتظرهم يدلوا عبادك خدای دا کافران کته جمدی پرې دے دا دعا یا چې کوم مسلمانان کړی دا له واپس خرابې دا خرابې دا واپس کافران کې دی پسې انقتی دی ولا یلید الا فاجرا کفارا او خدایا دا تمام امتی نشته چې بچی به نیکان پیدا شي چې څومره ته پیدا کیږي غرض وینې زیات رامیان دا تجربه مې مشو نه نیم سو وکاله کته سړی زوی پیدا نه شو خدای غرق کا نو خدای ټول غرق کړل کیشته کې وسره لک کسان پاتې شو نو کمانه خدای دا ته پوزو ګجل تر وته خیره کولې دلته سفاره شو نه کې څه جواب ورکو نشم کو خمن سو کو یره وی دمانه پس یو لوی پیغمبر دی او خدای پر مهربانو ابراهیم علی السلام اغل لارشه دا قوم په جرګرا شي ابراهیم علی السلام اے ابراهیم ستانه خدای لوی پیغمبران پیدا کړل بزرگون پیغمبران ستا بچی دی او تا سره دا خدای دیر زیادت بینوا تو خدای دا سوالو کچی دی مخلوق سر اللہ حساب کتاب شروع کیوی سموی زووی موی پا قلار که زکم دی ویلشم دا خدای دربار که سو طاقت نشی لرلی پیغمبران دا خدای دربار که نشی ویلی نشی ودری دی نشم ویلی دا خدای ولی نا یو دری خبری می داسی کری دی یہ ظاہر که خما ما په حقیقت کې همې ټیک کړی دي په ظاهر کې شکل ټیک نه دی شکل یې برابر نه دی نو خو اسنګا یو ځای کې ما ته قوم وی موږ سره اختر تلاب شمې لیلا ما وی انی سقیم ز بیمارې ما د ابراهیم علیه السلام نیت دا ظاهری بیماری نه وه نو هغه هغه ټینشن بیماری ده که نه ده دماغي ټینشن چې زما دا قوم ولې د بوتانو عبادت کوي دا ولی دوزخ تا دی پیغمبر بانده دا دیر لویر تنشنی لکه دارت حقیقت بیم فا علماء دا دیر لویر تنشن ده که دا مخلوق ولی گناه که پرات ده دا ولی گناه هونه که دا مخلوق دا ولی دا جنت نبل طرف تا روا دارت گوره اللہ گوا کو چه من خپلم گناهنگاریو زان سی پتت تا نکوم دیر گناهنگاریو و چه دا امت دا پیغمبر علیہ السلام پا گناه وینو قسم پا خود اللہ مخفکی ولی دا په ګناه کې پرات دی الله مخفف کیږي نو مونږ خو ګناهګار مخلوق پیغمبر خو د ګناه نه پاک دی نو پیغمبر څونه خپه دی رسول الله مبارک تعالی تعالی فرمایي لعلك باخع نفسك الله یکونو مؤمنین کې وی دا خلق ایمان نه وروړي نو ته ولې ځان هلاکه دومره سوچونو دومره جلاګان ځان وجنې دومره پیغمبر علیہ السلام پریشان او چې دا قوم ولې مسلمانېږي نو نوح علیہ السلام ابراهیم علیہ السلام وایي چې ما وی انی سقیم نو زما د سقیم نه دا معنی چې ټینشن دی سوچ کې پروت یم بیمار یم روحانی بیمار یم ټینشن کې پروت یم پریشانۍ کې پروت یم چې امت ولې دوزخ ته روان دی قوم مطلب دا چې جوړ وجودی خوږیږي تبې ده ظاهري شکل ټیک نه لري خبره ځکه سقیم چې سړی ځان ته مریض وایي نو خلک پرې د جسمانی مریض ګومان کوي نو زه خو جسمانی بیمار نه وم ټینشن او دننه خبره مې ټیک وه خو ظاهر کې شکل ټیک نو او یو دوه نورې داسې خبرې شوې دي چې ظاهر کې شکل ټیک نو لکه هغه بوتان چې د مات کړل ډلې وړې کړل او قوم چې څنګه راغی وې کتل نو بوتان ټول ټوټې ټوټې پراته دي او تبر ابراهیم علیہ السلام را غشته ده چې کم مشر بوتو غټ بابا د بابا په وګه کې ویدان کړی ده قوم چې د اختر نه راغی سنگ په دې بوتانو ورلل هغه مندر ته هلته به خوراکونه خو دی چې دا برکتی شي چې څنګه راله لو غټ مندر کلو که شاهی مندر د نمرود بادشاه مندر لوی عبادت خانه او ورننه وتل نو خدایانه ټول ټکو سترې پراته ټول
ٹوٹے ٹوٹے پراتے دی او من فعل هذا بآلهتنا دا زمون خدایانو سره دا لوبه چا کړی دا خدایان دا سه قمقل اندوان دیر قمقل مشرکان دیر قمقل قالو سمینا فتن یسکرهم یقال له ابراهیم یا ولکتی چه زمون دا بوتان پا بدو یادی نم ابراهیم دی ویور شهره والے ابراهیم علیہ السلام حاضر کا ورد سوئی انت فعلت هذا بآلهتنا زمون دا خدایان تا تکو ستری کلی دا تاوالی دی ابراهیم علیہ السلام متزوی ویل دس سوک کئی چا سر تماچه یو کسو خالی لاسی وایا کئی تماچه چا سر وطوی تبرگی دا بابا پو گکی دے اغن تا پوزو کی بل فعلہو کبیرهم هازا فاسألوهم ان کانو ینتقون اے وی دا غب توپک چی دا چا اوگا کئی دے تبرگی دا چا پو گکی دے غوشا کرا غلی دے دوال کړی دی دا بابا جی دا غټ بوته دا وته غوسه شوی دی بچو ته کله سړی غوسه شي نو شروع پیو کی کنه نو تبرګی دا غ پوګه کې وې ځان دی وهل د کړی دی تاسو ما نه کوي پس الوهم تاسو ته کې چې چا والی یې کنه ان کانو ينتقون که خبره کولی شي نو تاسو ته کې هغه کیو بلته وکتل چې بابا خو ول نه ګول بابا ځان نه چې راکول نو غزار بسنګ وکي او تبرګی پوګه کې دی نو دا څه نو پوي شو چې خو واقعي چه غزار نشی کوله زن نشی ده بل ده غزار نبچ کوله مالا با خوری زویرا کی ما با ده بیماره نبچ کی زن نشی بچ کوله ما با بچ کی ده مشرکان چه ده بوتان عبادت کی ده لانه ساوه چه ده ارسوک ده چام عبادت کی ده کافر ده مشرک ته خوده پی خفه کی عبادت و بندگی با ده چا کهو یو اللہ با کهو هر گناه ممکن ده خوده ده توبخی ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء الله جو غوالم هر گناہ دته بخل جن به توبیم جو غوالم درته بخم قانون می داد نه دی خو بس رحم در باندې کول شم خو غوړ کمال کافر او مشرک را دي شرک ته کړی دی بالکل دینه بخم خبر خطا دی که یاو دیوائے یاو دی دام شرک دے گوارے که دا اللہ خاص صفتونو که اللہ سر بل شرک گرنے دا خدای پشان علم دا بل چاشتا نشتا ہر دیکھے ہر وقت اللہ خبردار دے ہر دیکھے ہر وقت کے دا ہر سیز نا اللہ پا ہر ٹیم خبردار دے دا دا چا علم دے او کدی دو جدا علم دا پیغمبر دے دا حضور پاک دے نو دا اللہ پا علم کی دے نبی علیہ السلام شریک کر دا پیغمبر علیہ السلام شان خوچتے خلکو تا کہ نبی علیہ السلام دا ریلوے شان خاون دے خومینس کی دے اللہ سر برابر کو پا دا غیو صفت کے دا علم والا پا صفت کے دا زمونگا قیدہ درونو پا دے ٹول زان پوئے کے وزان خبردار کے کہ دا غیب و علم چا سر دے ما سوا دا خدا نبل چا سر دے زنویم قرآن وی قل لا يعلم الغیب الا هو قل لا يعلم الغیب غیب و علم نشتا مگر اما سر دی بلچہ سر نشتا پیغمبر علیہ السلام تم رشان رسول اللہ مبارک فرمائی اے بندگانو وی زما پا مدح کے زما پا صفت کے دمرا مبالغا مکوے کم چی عیسیٰ علیہ السلام پا حق عیسیٰانو مبالغا کرے ہو او دا خدای زویتی جول قولو دا گوائی چی دا خدای بندہ دا خدای رسول اللہ دا خدای قدرت خدای له کوم طاقت ته قدرت ته دا د بل چاشتا نشته دا خدای کارونو کوم شریک نشتا الله چې کوم نور پیدا کړی سپو مې او نظام چلی دا سه بل څوک چلولې شي کدا دی وې چې خدای سره په صفت کې بل څوک برابر کړ نبی رسول الله مبارک دی ونی نه یا په کارونو دا الله څنګه کې دا سه بل څوک کولی شي نو دې ته شرک وې دی نه دیم خدای اوس نو ابراهیم علیه السلام پاغي حجت قائمو بل فعله كبيرهم هذا ده اگر تا پتا و چی دیخو نشی کولی دویم دویتم پتا رو ماتم پتا دا خو پاغی ہے او حجت الزامی حجت قائم ہو چی دی با پخ پلو چی اگر بابا خوال نشی کولی نو زبا اتوی مچی وال نشی کولی او دا نور زان نشی بچ کولی بی عبادت ہو لے کر نو ظاہری شکل برابر نو کن حقیقت کی ٹک دی گوری پیغمبر دا گلان معصوم دے پاک دے دروغ رو پیغمبر معصوم دے ظاہری شکل ٹک نو دوشو دریم سوا پلا را چکلتا دا مصر پا علاقه روان دی یو ظالم بادشاو اگر چی بچا سرا
خزاونو ابيته اغشتلا خاون به ولا وجه خو چې سره به خور وا نو بیا به اغه خور تی واغشتا خو غرور به ولا نه وجه لکه چې دا چا خور وی او چې تو کې دی والی نو چې زوره وری نو دی به وای چې زه خو بچو میړه به کو دی میړه شو کنه خو چې خزر د چا نه بوتلا نو هغه کم ده صبر دی شی بیا ابراهیم علیه السلام ته چې پته ولګی دا خو بیا هو غیر ولا علاقه تر غلو نا دی خپل بیبی ته وای بیبی ساری ته ویو خبر ده ته کومه وی دا باتی به ملا مدد کوي خدا بادشاہ به تما نه نیسی پولیس سوالا فوجانه گیر چا پیر اخوار دی نو ته یو مهربانی کې په مخ ځزمه کې یو ته مسلمان یو زه مسلمان نو ما تا دینی رو رو خور یو نو ما و تا اوی چی دا زمان خور دا وری ما دروغ جن نکی کتا نتا پوسو کی نو تا اوی دا می رور دی نو دا خبر ٹیک وکا نوا ٹیک وکا نوا دکه مسلمان هر مسلمان دا مسلمان خز دینی رو رو خور دی وی دا دی صد وی دا می خور دا اگه تا وی دا دی صد وی دا می رور دی اگوی خپل نیت ٹیک و دکا مخکن پیسه لو که جی دینی رو رو خور یو و ظاهری شکلی ٹیک نو کنه حقیق پیدا گمان او پیدا جوړ نه صبر ور الله بیا دا بچلو کو ابراهیم علی السلام هم بچو او د بی سارم خدای پاک محفوظ کړل او اے دا الله دې عزت زور دی پیغمبر سره خدای مدد کوي داسې مدد و سره وکړه چې بی بی ساری تال تبا کافر لاس ور واچو نو په فالج به وو وی ما ته دعوه کو بیان کوم بیا به روغ شو په دعا د بی بی ساری بیا به لاس ور اچو بیا به الته کې پرې وته پالج به وو درې ردا چلو شو اقوم ته وی دلر کې معنا او یو نوکر بی هاجرې ولا په انام کې ورکړه خو بیا م ابراهیم علی السلام کوله کې هو پریشانی وی کې بنی چې اسنه ما ته خزر اشتیا وی کې دروغ وی نو خدای پاک لکه سین کې ټي وی کې تا ته یو شیخ کاری یا په کمپیوټر کې درته یو شیخ کاری دا رنگه دا منظر خدای ابراهیم علی السلام ته لره ده نه خو د معجزه ده یہ سنگرالا و تبی بی سارا وی خدای پاک داغا کافر اغا سکیم خورو کی واچاو زما داغا لاسم ماتا رو نرسد وی ساری دا اراتا تمو آیا ماتا خدای ارس خود لیلی بی بی این ابراهیم علیہ السلام بسوی وی دا دری خبری میں دخلی نموتی دی دروغ ندی اشتیا دی لیکن ظاہر کے شکل ٹھیک ندی مانا که خدای تپوسو کو جدا دی بلے کول حسنات الابرار سیئات المقربین دا خبره ولې کوله که نور څوک داسې وای وای وا تب داسې خبره کوله چې ظاهر کې شکل یې ټیک ټاک نو داسې جواب ورکړو وی موږ څوک وی موسی علیه السلام له لاله دی ولاشي موسی علیه السلام هغه ته به فریاد وکړي چې دا خلق په خپلو کې جب جب دی او هلاک تب مرګ هم نشته او هلاک شو خدای ته سوال وکړه موسی علیه السلام به څه وایي لستو هناکم دا کار نشم کولی ولې د دوو کسانو جوړه مې کوله دوه روان و یو پکې شیطان و سوک مې ورکړه مردار شوی دی دوه کسانو یو بل سره په جګړه یو د فرعون د قومو یو د موسی علیه السلام د قومو د فرعون قوم والا د موسی علیه السلام په قوم ظلم کاو زیاتې یې پې کو وهټه کو یې دې راغې ورته وی ظالمه دا شکه وی اخواشه تم پکې لا خبرې کې نو موسی علیه السلام یې غوسه کړ یو سوک یې ورکړه فوکه زه خو چې ورې کنه هغه پرېوت لاندې مړ شو اوهو دا سوک ما خو تا ادب خو سپیر می ور کول ادب می خو من کی قاغل ظالم پس پودا کسا ابو لار مرش نو کما نه خدای ته پوسو کی دا دیوالې وجه نو به خدای له جواب ور من سو کو عیسی علی السلام لارش عیسی علی السلام ته براشی هغه ته فریاد وکي چې خدای ته سوال وکا حساب کتاب کیا بہت اسوي وینه شب کول پتا کو ډیر مهربان او خدای د مور نه پیدا کړی بی د پلارنا او دنیا کی داسې طاقت در کړو چې مړی بستا پلاس خدای جمع دی کول برا ګیان به جوړې دل وړانده به جوړې دل الله خدای ته سوال وکا وی زما عیسایانو عبادت کړی دی ما ته خدای ویلی دی نو کمان الله تپوس به مانه خامخا کې جدا ودا تا ویلی انت قلت للناس اتخذوني و امي الهه تاسې تا و ته ویلی چې زما د مور عبادت وکې حدیث کے راضی رسول اللہ مبارک فرمائی چھے اللہ دا عیسیٰ علیہ السلام نا دا تپوس او کی دا اللہ دا دے خبر با دم رزوری کہ دا عیسیٰ علیہ السلام دا ہر ویختن با دا خوالی پزے وی نا روزی ما قلتو لہم اللہ ما خدا آیا چھے تا سویر دی گوری ما غویری دا تا پتر ما ندی ویل نو کمار دا تپوس او کی سے جواب بورکو نو خلق بوی منگ سوکو منگ غرق شو وی ایتونی محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد طلب شے صلی اللہ علیہ وسلم اپا خدای دیر زیاد عزت مند دی او خدای تا دیر خواخ دی ورشے بنور مگر دی با خلق براشی نبی علیہ السلام
دے ٹول یواز امت بنی ٹول بھئی خدای تا درخواستو کا سوالو کا یلی مخلوق صلی اللہ علیہ وسلم کتاب شروع کی غرق شو رسول اللہ مبارک بس وئی انا لہا دا کارز کولے چھے نور باوی اللہ انی لستو ہون دنشم کولے نبی علیہ السلام بس وئی ذکولے شم دا کا رسول اللہ مبارک فرمائی دا بخاری مسلم دا دیرو کتابونو مضبوط حدیث تے ویلال بشم دا اللہ دا عرش دلان دے بس سجدہ و لگو او دا سی حمدون با وقت اللہ ادا کم چی او زمالکی نشتا آغا وقت بیمات اللہ خی دا عرش لان دے بس سجدہ و لگو سمر سجدہ دا دنیا دا اور وزو برابر سجدہ التا خوش پیر وزی نشتا و دا دنیا پا اندازہ دا یوی افتی برابر سجدہ بمی لگو لے نو حضرت جبریل علیہ السلام براشی نو ما تبوی ارفع سر دے پور تکا اشفع تو شفع شفاعت کا وستا شفاعت قبلی سال سوال کا وستا دعا قبلی شبا نو زبا رنبی پا مسلم کے دا روایت تے بخاری کے بل شانتی دے اگر اسو دا تبیم یا اللہ دے مخلوق سر دی سال کتاب شروع نا سوال بہت نا اللہ بھی سال کتاب شروع شروع کول بے گرانی و جی کل شروع کی دا دنیا دا شپگو گینٹو پاندازہ با اللہ طول انسانانو پیریانو سر حساب کتاب ہوگی دا روم بے دا غینا پس با بیا سجدہ و لگم دا خدا طول دا پارا بیا با دخپل و مت پارا سپارا شروع شی اے خدایا نا اللہ با وطوی خدا تی دمرا دمرا گناہو نکڑی اگر دا تماف کو سنا سبا خدای پا دوزخ کے سزا ورکی دی گناہگارو لا او سبی دا پیغمبر علیہ السلام پا سفارش رو بنسی نو نبی علیہ السلام فرمائی بیدی لواء الحمد یوم القیامہ دا اللہ دا حمد جنڈا با دا قیامت پر زما پلاس کیوی دا غاقا مقام دا حمد دیں اچھی منگ دا بانگ نا پس وایو کنا یا اللہم رب هذه الدعوت التائمت والصلاة القائمت آت محمد الوسیلتا والفضیلتا وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته داغ مقام محمود دے تمون گے غوالو دا نبی علیہ السلام دفا وی انا سید ولد آدم یوم القیامة دا قیامت پرد دا انزل دا طول آدم علیہ السلام دا اولاد سردار بیما او زمان پلاس کے بدا اللہ دا حمد جنڈا بی او آدم علیہ السلام آدمو الانبیاء آدمو فمن سواہو تحت لواء یوم القیامة طول پیغمبران آدم علیہ السلام نے عیسیٰ علیہ السلام پورے نا قیامت پر بدمان دے جنڈی لاندے والا ہے او ای دا ٹولو نا مخ کے اے وی مونگ دا ٹولو نا اخیری امتیو و عیساب کتاب با مونگ سر دا ٹولو نا مخ کے کیے گی تالوی خبر او جنت تا بدمان و زم امت دا ٹولو نا پزیاد تعداد کے داخلے گی یو ذل نبی علیہ السلام فرمائل وی ما تا خود امتون و خور وی یو پیغمبرو اغسر و یو کسروانو یا امتی یا سر بدور وانو یا سر قوم بل سر ڈالا بل سر ڈالا بل سر ڈالا وی او دا اسمان دا غالا میوزی دلو چی دا سی او شان ڈاکاوا وی ما جبریل علیہ السلام تو چی دا جوڑ زمان امت تے وی ندا موسیٰ علیہ السلام قل امت کی روان وی دین پس می دا اسمان دا غالا میوزی دلو چی دا ٹوڑ ڈاکے وی می چی دا سوک دی وی دا ستا امت تے دا ٹوڑ امت تونو نا پس یاد تعداد کی بدا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امت جنت تلی او کتوی دا دیر دی نو زکا دیر دی کنا نا حدیث دا بخاری دے ویستاس و مقدار دا نور و ڈلو پا مقابلہ کی دا سے دے لکا دا سپین غوی پا شاکی چی یو تور داگی دا یو سپین غوی پا شاکی چی تور داگی دم رتاسو لگی ہے نور و متون استاسو نو دیر زیاد دی دیر انتہائی زیاد یا جو جو ما جو تک ہو رہا اسم ردی او نور سم ردی او بیابم دا دوئی سے جنتیان رسول اللہ مبارک دا امت او یوی سبا در طورو طولو نبای او ایچه کل در جنت تا در طولو نمخی بای زودم اومد جنت تا داخلی او چه جنت تا ورزم نو طولو نمخی در جنت دروازه بزولا قوما نو دن نو مال سوگی دار جو آواز را کی سوکی نزب اخپل نمبر تا واخلم ای بیکا امیر تستا مطالق ما تا حکم شویده که ترسو دی نیر آغل سر دا اومتا او در جنت دروازه با دینی داخلی شویده نور سوک بم نداخلی سوک بنا پریده الحمدللہ دلوی شان دیده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وی زمان چه دا ہر پیغمبر حوز دے نبی علیہ السلام وی زمان چه کم حوز دے کاؤ سر وی پا دیب دیتا با دا طولو نزیاد خلق را دیو ببس کی پاک پل لاس با دو مطلو بورکوم او بے دا شاتو نخو گیری دا پیو نسپین دی دا وار نیخی دی او پاغی چه کم لوخی پراتری دا اسمان دا سطورو نمزیاد تی یو دل چه چو بوس کری تر ابدالابد پوری بتگی نشی
دا دا رسول الله مبارک ریشا تمارون قرآن کے اللہ وکان فضل اللہ علیکا کبیرا پتا دا خود دیر لوی احسان دے دیر لوی احسان حضرت آدم علیہ السلام جو حدیث کرا دی چکل خود پیدا کو بی بی حوے پیدا کرلا نو آدم علیہ السلام کے فطری تقاضا بی بی حوا تا ورنزدیشو نوی صبر کولا نونے نکاح دلتا لما دیر اخر پا جنت کے والا خدای نکاح تا والا پی مہر باور کے آدم علیہ السلام تا وی مہر باور کے اللہ مہر ستا وی پی زمان آخر زمانی پیغمبر باندی یو ذل درود شریف ہوا دادے مہر شو دا نبی علیہ السلام یو ذل درود شریف دا بی بی حوا او دا حضرت آدم علیہ السلام مہر دے مہر او چی کل آدم علیہ السلام دنیا تراغی جللے نو دا بے وی اے خدایا تا نا سوال کوما تا پلوی ذات باندے او اغا در تا وسیلہ کوما چی تا پا عرش دا خپل نم سر دا چا نم لکلے دے اگا خلی دلیو کنا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پا عرش چی خپل نم سر چا نم لکلے دے اگا پا خاتے پا غیدن اگا پا وسیلہ دن سوال کو لونو دا دوم رالوی عظیم شخصیت خودے منگل را کردے نبی علیہ السلام وی وی در طولو ناول میم در طولو ناخیر میم مانا بل رستو بل پیغمبر بنا رازی آخری پیغمبر او مثال ور کئی وی زمو د نورو پیغمبرانو داسې مثال دی لکه یو بلډینګ یو خشته بلډینګ دی او سړی ته تاویږي د یوې خښتې ځای پکې خالی پروت دی نو سړی ته تاویږي یاره ډېر ښکلی بلډینګ دی خو دا ارمان چېر که دا یوه خښته پکې خالي ده که دا پکې وي نو ډېر ښکلی به حضور پاک وی د دغې پیغمبرانو د بلډینګ د آخري خښته ځای ما دا پیغمبرانو بلڈنگ پا ما دولی شوی دی اگر نیمگل خخت دی پکی پورا دی دا بلی خخت دی پکی نیشتا مانا پس بل پیغمبر نرد دم رازیم پیغمبر منگ لخدای را دی دا مو ایمان دی چه قیامت پر از زمان ملاقات بور سرا قبر که بعد حضور پاک متعلق زمان نسوال کیگی قیامت پر از زمان ملاقات بور سرا کیگی پا حوزی کوسر زمان ملاقات بور سرا کیگی نو لگا حیا خو بکو که بنا کو چی ملاقات و سره کېږي نو چې کم از کم د حیا ځای خو مو پرېږدي که نه هسې نه داسې ونیسي چې فرشتې مو کلک ونیسي چې مور درې حوض کوثر ده قسم په خدای بخاري کې راځي وایي بعضې کسان به وي او نبی فرشتې به یې منی کړي زما حوض ته به یې نه پرېږدي زه به اواز وکړم چې مرګري مې دي مرګري مې دي وایي په قل دا پرېږده ستا مرګ تا ته پته نه لګي چې ستا نه پسې څه کړي دي دا بعضې کچه مسلمانانو د درېو څلورو ورځو ادریو سلور روزو مسلمانانو و جعل علیہ السلام وفات شو نو واپس مرتد شو وی زبا ویم کما قال العبد الصالح و کنتو علیہم شہیدا ما دمتو فیہم فلم ما توفیتنی کنت انتر تو خدای زخو ما خو پا جن کی لیدی انو دا ما سر انو ان بیا رستو تا خبردار نو اسے نا فرشتی پا منس کی حائی لیشی او مون حوزی کا اسر تا زو مطا مونی سی چی مور دے تا پیغمبر پلارا تلی سی چو سلو بول دے دا حضور پاک تابیداری بکو خان یاد و ساتھ ہے دا نبی علیہ السلام دا پیغمبر علیہ السلام نزدیکت او دا حضور پاک دا شفاعت تمکول او دا نبی علیہ السلام پا مرگرزیا کے جنت تتلل دا غیر لوی ذریعہ دا پیغمبر علیہ السلام تابیداری دا گوئے جواد پجبنا جدا ما محبت دے او دا عاشقیم محبت دے او دا عاشقیم او کار دا غیارو کے او تم دا اللہ نا دا پیغمبر علیہ السلام مرگرزیا کے دا نبی علیہ السلام دون خدای فضل وک په مونږ او کرم وک چې د حضور پاک امت کې پیدا کړو لوی عظیم پیغمبر راته نو مونږ به د خدای د احسان شکریا ادا کوو که نه کوو ا شکر دار چې مونږ د نبی علیہ السلام تابعداري وکړو داغه په نقش قدم لا شو داغه د سنت او اتباع وکړو هغه چې پس خپه کېده داغه نه ځان وسات او داغه د امت خیر خواهی وکړو غره امت په منځ کې فساد پیدا کول امت ته کنزل کول امت په منځ کې جګړې پیدا کول شیطانت کول امت ته سپک قتل دا د پیغمبر علیه السلام ګستاخي ده ګوره خدای دې د ګستاخۍ نه وساتي او الله دې د حضور پاک تابعداري نصیب وګرځولي یو ملګری سخت پریشان یې مې وایي او دعاګانو درخواست یې کړې دي الله دې پریشانونه وساتي او دعاګانې دې ورته خدای قبول کړي یو مریض په اسپیټال کې دی الله دې دې مریض هم شفا ورکړي جمعې مبارکې پر اوس خپله محله کې ماسپخین مونځ په جمع کول څنګه دي بانډو کې خیر دی کومو بانډو کې جمعې مونځ نه کېږي هغه کې د ماسپخین مونځ په جمع کولی شي نورو کې به نه کوي یو ښځې خاوند مړ شوي وي
او ایدتی پورشی د خاون قبر لمقبری تتل سنگری نو د خزو ایدتی پورشی سه لازم نه لچ بعضی خزی خود ایدت پورشی فورن د خاون قبر لزی دا سه لازم رونه شریعتو کم دی چه خامخا دلاله شی د ایدت د ختمیدو دا سه سنت طریقه نه چه د خاون قبر دلاله شی اسی حضور خاون دی او خاون دی پاتشه بی دی نو کدش اسی قبر لزی پا پردکه نو خیرتلی شی قبر را پا پردکه او دا غلی دا نور دا دا عدت پا احکاماتو کی و حکم نری چی گنی عدت اخلاس و رخا مخاری دا خاون قبر للا رشی.